ملالۍ تر سباوون 15 ډېرې افغانۍ لري. ملالۍ 33 افغانۍ لري. سباوون به څومره پیسې ولري؟ راځئ لومړی به د ملالۍ او د سباوون د نومونو په ځای توري وکاروو. داسې چې د ملالۍ د نوم په ځای به د میم توری وکاروو او د سباوون د نوم په ځای به د سین توری وکاروو. موږ ته په لومړۍ کرښه کې ویل شوي دي چې ملالۍ تر سباوون 15 ډېرې افغانۍ لري. نو داسې به یې ولیکو چې د ملالۍ د پیسو شمیر مساوي کیږي د سباوون د پیسو شمیر جمع 15. یعنی که د سباوون د پیسو سره 15 نورې افغانۍ یو ځای کړو د ملالۍ د پیسو شمیر به په لاس راوړو. موږ ته دلته په دویمې کرښه کې ویل شوي دي چې ملالۍ 33 افغانۍ لري. یعنی د ملالۍ د پیسو شمیر 33 افغانۍ دی. نو راځئ داسې به یې ولیکو. د میم په ځای به 33 ولیکو. 33 مساوي کیږي د سباوون د پیسو شمیر جمع 15. نو د سباوون د پیسو د شمیر د معلومولو لپاره به راځئ لومړی یو د عددونو محور دلته رسم کړو. که دلته د ملالۍ د پیسو شمیر وي چې 33 افغانۍ دی او دلته د سباوون د پیسو شمیر وي چې د سین په توري سره یې ښیو. که د سباوون د پیسو سره 15 نورې افغانۍ یو ځای کړو یعنی جمع 15 کړو د ملالۍ د پیسو شمیر به په لاس راوړو چې 33 افغانۍ دی. نو د سباوون پیسې به څو وي؟ د سباوون د پیسو د لاسته راوړلو لپاره باید د 33 څخه 15 افغانۍ کمې کړو بیا به د سباوون پیسې په لاس راوړو. نو راځئ داسې ولیکو چې 33 منفي 15 مساوي کیږي د سباوون د پیسو په شمیر سره. د 33 څخه که 15 کم کړو 28 پاتې کیږي. یعنی د سباوون د پیسو شمیر 28 افغانۍ دی. یعنی که چیرې د سباوون د پیسو شمیر 28 افغانۍ وي د 28 سره که 15 افغانۍ نور یو ځای کړو 33 به په لاس راوړو چې د ملالۍ د پیسو شمیر دی. راځئ دې پوښتنې ته وګورو. د هوسۍ کور د سلیمان تر کور د ښوونځي څخه 15 ځلې ډېر لرې دی. د هوسۍ کور د ښوونځي څخه 15 کیلومتره واټن لري. د سلیمان کور به د ښوونځي څخه څومره لرې وي؟ تاسو ویډیو ودروئ او د درکړل شویو معلوماتو له مخې د سلیمان د کور واټن په لاس راوړئ. راځئ په ګډه کار پرې وکړو. لومړی به د هوسۍ او د سلیمان د نومونو په ځای توري وکاروو. داسې چې د هوسۍ د نوم په ځای به د دوه سترګې ه توری وکاروو او د سلیمان د نوم په ځای به د سین توری وکاروو. موږ ته په دویمې کرښه کې ویل شوي دي چې د هوسۍ د کور واټن د ښوونځي څخه 15 کیلومتره دی. 15 کیلومتره. او په لومړۍ کرښه کې ویل شوي دي چې د هوسۍ کور د سلیمان تر کور د ښوونځي څخه 15 ځلې ډېر لرې دی. نو داسې به یې ولیکو چې د هوسۍ د کور واټن مساوي کیږي د سلیمان د کور واټن ضرب 15. یعنی د هوسۍ د کور واټن د سلیمان د کور تر واټن 15 ځلې ډېر دی. یعنی باید 15 د سلیمان د کور په واټن کې ضرب کړو تر څو د هوسۍ د کور واټن په لاس راوړو. نو راځئ د سلیمان د کور د واټن د لاسته راوړلو لپاره به د عددونو یو محور دلته رسم کړو. د عددونو محور مو رسم کړ. د دې ځای نه به یې پیل کړو. د سلیمان د کور واټن باید 15 ځلې ضرب کړو تر څو د هوسۍ د کور واټن په لاس راوړو. یو ځل د سلیمان د کور واټن، 2 ځلې د سلیمان د کور واټن، 3 ځلې د سلیمان د کور واټن، 4 ځلې د سلیمان د کور واټن، تر دې ځایه 5 ځلې د سلیمان د کور واټن. 5 ځلې د سلیمان د کور واټن 15 کیږي چې د هوسۍ د کور واټن له ښوونځي څخه ښیي. یعنی دا مو ټول داسې کړی دی چې 15 ضرب سین 15 ځلې د سلیمان د کور واټن مساوي کیږي په 15 سره. نو د سلیمان د کور د واټن د لاسته راوړلو لپاره باید 15 په 15 باندې وویشو تر څو د سلیمان د کور واټن په لاس راوړو. راځئ داسې به یې ولیکو چې د سلیمان د کور واټن مساوي کیږي
15 تقسیمې 15. 15 که په 15 باندې وویشو 3 کېږي. یعنې له ښوونځي څخه د سلیمان کور 3 کیلومتره واټن لري. نو دلته به د سین په ځای باندې 3 ولیکو. 3 3 3 3. د حسین کور له ښوونځي څخه 15 کیلومتره واټن لري. د سلیمان کور له ښوونځي څخه 3 کیلومتره واټن لري.